زمانہ خو جسمر کی دما اوکڑا سمر قربانیاں زمانہ کی دما اوکڑی ما احرام تڑو ما نہ سڑو پا کار سوکڑن ما اچ دنیا تو خیم زمون نہ خلق متاثر کیگی جز کلاو ڈلا اوگر زما زما پوج مان یود بدری کسان د دین لاری ترا جی ملګرو د گل چاحت چی کمی خبر تا سو واوری دی د هغې سره په سعودي عرب په مکه کې کومه واقعه چې مخې ته راغل ده د هغې کم نور تفصیلات چې دي زمونږ پر روان ویډیو کې دي چې کم کم چا کم حرکت کړی دی څه قسمه بېزتي د ګل چاحت کړی شوې د هغه ټول تفصیل به مونږ تاسو له پاغه کې ویډیو هم درکو او زمونږ د ګل چاحت سره هم د رابطې کوشش دی انشاءالله چې زمونږ رابطه وشي نو مونږ ټول تفصیله به مونږ تاسو مخې ته وړاندې کړو خو د هغې کمی ویډیو چې راغل دي په هغې کې هغه وایي چې زما سره په پاکه خاوره باندې داسې غلط حرکت کیږي د کم مطلب چې کم دی به تاسو اخیستې شئ چې زه څه خبره کوم پر روانه ویډیو به زمونږ اسپیشلی په دې باندې وي او کم ټول تفصیل عقایق چې دی به مونږ تاسو مخې ته وړاندې کړو بل هغې چې کم د خواجه سرا کم کمیټي د په خیبر پښتونخوا کې د هغې نه هم یو ریکوست کړی دی چې بهر روزه احتجاجونه شروع کړي نو واقع چې کم دی ډېره زیاته غټه شوې ده په ټیک ټاک باندې د هغې کم خپل ویډیو چې دی هغې کې هم ډېر زیات جړاګانې کوي او ډېر زیات یو بد حالي شروع کړی دی نو مکمل ویډیو چې کوم دا بر روانه ده ځکه چې ډېر زیات غلط کار شوی دی څوک چې ملوث دي هغه کسان به مونږه په نښه کوو نو دغه معلوماتو دغه ویډیو هم تاسو سره شریک کړو انشاءالله بلې ویډیو ته انتظار کوي پاکې به مکمل تفصیل هم تاسو له درکوو.